अस्सलाम वालेकुम भाईजान। दा तاسو وګورئ دا ویلډینګ پلان موږ جوړ کو بر نه تار راغله ګرم او یخ تار دی نه دا مخامخ سره راغله دی بالټي ته کوشي دی ګرم تار یخ تار ډایرکټ تل دی اخو هغه پټه سره لګیدل دی اورې دې سره لګیدل دی او ګرم تار چې کم دی د دې کې لګیدل دی مخامخ او اخو ډایرکټ خواته صحیح ده د مسکه جدای ده دوه تارونه دې کې مخکې سری لګیدل دی اخو هم سری لګیدل دی او بھائی جاتا ہوگا تو استادا چالو دیکھا جی پیلے تار لگے دل گورے ہو دیکھا دا تسول لو دا سا دروغ انہوں نے بالکل رشتہ دی بدل لو اور نسا پلانٹ لگے دل صرف گورے تا تار رغل لے ڈائریکٹ دا بورڈ نا گرم او یخ گرم بدی کی لگے دل او یخ دا غشی سر لگے دل سلو پٹائی سرا دا زیادہ شیر کئی پاکستان زندہ باد دا استاد ضرورہ